semana lá, Léo. Na Cusca era que a vendida era Cusca. عشق مبارک نننۍ د دریو بجو چې کومه شو د غیل جانگیر خان هم را روان دا غي سره په سکرین باندې تاسو ته ویډیو ښکاری چې الریډي هاوس فل مکمل تور باندې پاغي کې دون زګونه نشته خلک ولاړ دي دا غي د فار اکسترا چې کوم بنچونه دي د نور سینماګانو نه یا پالتو پراته دا غي نه راوړو یا د پکچر هاوس نه یا د نور سینماګانو یا داسې د چانه په کریا راوغست خو نن په عشق مبارک باندې ډیر زیات یو درون او یو بې انتها رشته ولې چې خلکو جانگیر خان ایز اے هیرو ایکسپټ او جانگیر خان هیرو په کار هم دی چې دا غي کم کریکټر کم لیول او په دې اختر کې یوازې د عشق مبارک په بیک گراوند میوزیک یا دا غي پکچرایزیشن چې په کومه طریقه شوی یا چې کم سونګ په دغه کې شوی دی آیټم سونګ بګه کم شوی دی ډیر زیات د کمال خو دا ویډیو صرف د دغه بینچونو په حواله و چې ډیر زیات رشته سینما ټوټل فل ګیلری فل نو دا غي د فار اکسترا بینچونه نور راوړو ګڼ تعداد باندې خلک نور هم ولاړ لټ ټیکټونو تم ولاړ لې او دا غي نه علاوه ټیکټ هم په آسان نه ملاویږي ولې چې سینما هاوس فل نو په دغه وجه نو عشق مبارک د دریو بجو شو نن فینزم اورز د چې دا ډیر زیاته یو کلاسیکل لاړه کلاسیکل و دادا چې ستاره درې بجو هاوس فل دی گیټ ټیک ولاو دی بیا دننه د سینما مخه ډکه ده ټوله د هغې لپاره یو سوزکۍ چې کوم بینچونه دي هغه رال ورسره یو سوزکۍ به بل هم راځي دغه ویډیو ما چې زره کتونکو سره شریک کړم. عثمان راکړئ اجازه. تلوي الله فامان.